بسم الله الرحمن الرحیم چونکہ دس ٹول دا پتہ چ 31 اکتوبر باندې ازادی مارچ ته او چونکہ زمگا پارٹی مشران او زمگا چیئرمین صاحب زمگا نور مشرانو پدی کې د مولانا صاحب سره د ازادی مارچ کې د شرکت اعلان کړي دي هم پاغه سلسله کې منگا ما کوشش خپل مکو د پارٹی زمگا د لوکل مشرانو خپل کوشش کو چار یونین کونسل تلاڑ شو ار یو کس خبر کو د دے ملکی حالات نہ د دے صوبے حالات نہ چې په دې ملک کې کم حالات روان دي نو په دغه سلسله کې منګه هر یونین کونسل تلاڑو هر یونین کونسل کی میٹنگ کو او ان شاء الله تعالی پر روان 31 تاریخ باندې با بھرپور شرکت کو منګه په آزادی مارچ کې چې د دے حکومت نہ چې کم حالات دی روان کړی دي په دې ملک کې نو دغه خلاف مونږ راوتی مونږ د ذاتی انا د پاره نیو راوتی نن غریب اولس په ډاکو باندې مجبور شوی دی نن غریب اولس ته د ډوډۍ رزق دغه نه ملاویږي ګرانی کمزه ته ورسېدا ډالر کمزه ته ورسېدا تیل بجلی پټرول کمزه ته ورسېدل زما په خیال چې په 126 ورځې درنه کې عمران خان چې کمی وعده کړي وي د قوم سره او خاص کر کې د ینګسټر سره چې کمی وعده کړي وي نو زما په خیال پای باندې یو وعده باندې مغه پورونه رسیدل نو هم په دغه سلسله کې ان شاء الله تعالی زموږ ټولو پارټو او ټولو اپوزیشن دا فیصله کړي ده چې دا حکومت پاتې کیږي دا د پی ټی آی حکومت پاتې کیږي نو ملک نورم یو غلط طرف ته روان دی یو ملکی با افراد تفری پھیلاویږي نو دغه وجه نه موږ دا فیصله کړې چې انشاء الله تعالی په 31 اکتوبر باندې با خپې ایمانداري روزو او د دې حکومت خلاف به موږ ازادي مارچ کوو چونکې یو طرف ته اوس دی دا خبره کوي چې را کنټینر راوړي ملک چکم سونا روٹس تھی د کے پی کے نہ پنجاب لارے اغے بند اکڑے د پنجاب نہ چکم اسلام آباد ترازی آغ لارے بند اکڑے چکم د سندھ ناراضی آغ نظر دی دا خبر کوما چې دی 126 ورځې درنه ورکړه دا زموږ جمهوری حکم دی او آئینی حکم دی منګه یو دا ستاسو په وساته دا خبره کوم چې نه به ډنډۍ نه به ټوپکې نه به چاکوئی نه به تمانچۍ ایس پر امن احتجاج مونږ کوو او پر امن احتجاج زمونږ قانونی سیاسی جمهوری او آئینی حق دی د دې نه مونږ څوک نه شي روکولې 126 ورځې درنه چې ای کوله مونږ دا نه وایو چېرې د بجلی بل وشلوئ د ګیس بل وشلوئ گیس بل مور کوي پاکستان ته نقصان ورسوي پی ٹی وی باندې حمله وکي په پارلیمنت باندې حمله وکي په سپریم کورٹ باندې منګه چرته د غلط خبره نه کړی د زمګه مشران او نه آینده د پاره وکو منګه خو باقاعده توګه باندې یو پر امن طریقې سره خپل احتجاج به ریکارډ کوو